د تحصیل مندن سورا کلی سره تعلق لرونکي سماجی کارکن سید علي شاه د عام انتخاباتو لپاره د آزاد امیدوار په حیثیت د پی کې 27 نه کاغذات نامزدګي جمع کړل. د کاغذاتو جمع کولو په موقع د هغوی سره د سورا کلی مشران، ځوانان او یاران دوستان په ګڼ تعداد کې راغلي وو چې ورته د ګلونو هارونه واچول او ورلې په شریکه کاغذات جمع کړل. میډیا سره د خبرو په وخت سید علي شاه وویل چې دوه درېو پاټو راته د ټیکټ افر کړی وو، خو د پارټۍ نه الیکشن کول ځان دغه پارټۍ ته تړل دي. هغوی وویل چې په آزاد حیثیت الیکشن کوم کو الله ګټه راکړه نو د حکومتي پارټۍ سره به شم او حلقې له به ترقیاتي پیکج راوړم. سید علي شاه وویل چې زموږ د حلقې نه سردار حسین بابک 3 ځله کامیاب شو، خو د پارټۍ په حکومت کې نه راځي نو حلقه 10 کاله د ترقیاتي کارونو محرومه پاتې شوه. نامزد امیدوار وویل چې ځوان یم، ښه تعلیم مې کړی او ټول عمر مې په سوشل سیکټر کې وشو، په کار کولو او کار ایستو پوهیږم. هغوی ځوان کول ته اپیل وکړو چې وخت بدل دی، خپل قیمتي ووټ په پاټو مه خرابوئ، زما سپورټ وکړئ، انشاءالله زه به تاسو نه امیده کوم نه. هغوی وویل چې انشاءالله زموږ کمپین د سبا نه سټارټ دی، موږ به د خپلې حلقې د حقوقو لپاره د هر چا ور درلزو او د ترقۍ او پرمختګ دپاره به ترې ووټ غواړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه عمران بوريري او د ټولو ملګرو. زه د ټولو مشرانو، خپل کلیوالو، د کمالزي زموږ څونه مشران دي د هغوی شکریه ادا کوم چې هغوی زما سره دلته کې رالو او دا فارم چې موږ کوم سبمیټ کو پای کې موږ ریسه واخیسته. زه د سوشل میډیا په لاره باندې دا پیغام د پی کې 27 چې کوم دی هر کور تر رسول غواړم چې زه زما سید علي شاه نامه ده، د سورا اوسیدونکی یم او زه یو ډیولپمنټ پروفیشنل یم. ما 15 سال چې کوم دی د خلکو خدمت د سیول سوسایټي د لارې نه وکړو او زه دا غواړم چې زه دا مزید خدمت د خپل حلقې د سیاسي دغه په توګه باندې وکړم، ځکه چې مونږ بینګ سیول سوسایټي کار کوو نو مونږ تر ایکسس په حواله باندې بلا مسلې دي. د کار کولو په طریقه باندې او په چل باندې پوه یم څه طریقې سره به کار کوو، څه طریقې سره به د خلکو نه کار اخلو. خو مسله دلته کې دا ده چې په دې وطن کې چې کوم دی نو سیاسي مداخلت چې کوم دی هغه ډېر زیات دی او چې هغه سپورټ تا سره نه نو بیا تا خپل کارونه د هغې مطابق نشي کولی. سپیشلی د ایکسز حوالې سره د انوسیز حوالې سره مسلې دي. نو ما په دې وجه په آزاد حیثیت باندې د خپل حلقې دپاره د خدمت اراده کړې ده او د هغې فایده زه دا ګڼم چې زمونږ د حلقه په 2002 کې د بر بونیر نه جدا شوې ده، صوبایي حلقه چې کومه ده، او په دې باندې په 2002 کې په ړومبي ځل باندې جمشید حاجي صاحب د جماعت اسلامي نه کامیاب شو، 15 کال هغه تېر کړي او د هغې نه بعد سردار حسین بابک صاحب هغه 15 کاله په دې حلقه باندې چې کوم دی نو مسلسل ایم پی اے پاتې شو. خو په دې 20 کالو کې تاسو تجزیه وکړئ زمونږ په حلقه باندې صرف 15 کاله په حکومت کې پاتې شوي وو، د باقي 15-14 کاله زمونږ ضایع شو. زه تاسو دا وایم چې په دې وجه باندې زه په آزاد حیثیت باندې الیکشن کوم چې کله مونږ په آزاد حیثیت باندې کامیاب شو او د چا هم حکومتي مونږ به هغه حکومتي پارټي جوین کوو او د خپل حلقې خدمت به کوو. دا تاسو ته دې خبرې ښه اندازه کېږي چې ممبر کمپیټنسي تکړهوالی ډېر ضروري دی، خو د هغې نه زیات ضروري چې کوم دی چې ته په حکومت کې هغه ډېره ضروري خبره ده. که تاسو وګورئ موږ د سردار حسین بابک صاحب نه ډېر زیات متاثر وو چې جمشید حاجي صاحب هېڅ کار نه و کړی په 15 کالو کې او د سردار حسین بابک صاحب چې کوم لومبي 15 کالو پای کې هغه ډېر زیات کارونه وکړو. خو دا موږ ته اوس اندازه وشوه چې دا کار دا ممبر صاحب د وجې نه و، دا د هغه په حکومت کې د هغې د وجې و. نو زمونږ په دې حلقه باندې موږ 20 کاله چې کوم دی په دې کې موږ صرف 15 کاله په حکومت کې رالو، د باقي 15-14 کاله زموږ ضایع شو. نو تاسو دې نه دا اندازه وکړئ که موږ د فرض که بیا یو سیاسي پارټي چې کوم دی کامیابه کړو، که هغه د جماعت اسلامي په شکل کې وي، که هغه د عوامي نیشنل پارټي په شکل کې وي یا بله سیاسي پارټي، نو موږ دا شورټي هېڅوک هم نشي ورکولی چې د هغې په صوبه کې یا په وفاق کې حکومت راځي او هغې به دلته چې کوم دی موږ ته سپورټ راکوي. که چېرې پي کې 27 خلک ما په آزاد حیثیت باندې کامیاب کړي نو تاسو دا شورټي شته چې انشاءالله را روان حکومت کې به زمونږ حلقه چې کوم دی په حکومت کې او چې کوم هلې ځلې موږ د خپل حلقې دپاره کولی شو نو هغه موږ په ښه طریقه باندې سرته رسوو. ټایم تاسو ډېر نه اخلم،
بیا زه په دې څیز پوه یم چې موږ به ترقیاتي کارونه څنګه پایدار کوو، څنګه به سسټینیبل کوو، نو هغه به انشاءالله تاسو سره په نورو موقعو باندې په هغې باندې تفصیلي خبرې کوو. او دا خو زموږ چونکې صرف هغه فارم جمع کوو د هغې دپاره راغلي یو، نو د هغه ستاسو په سوشل میډیا په تور باندې چې کوم دی د اواز موږ د خپلو خلکو ته رسول غواړو. ډېره مننه، مهرباني، خوشحاله اوسئ. سیدال شاه وایي دې نه مخکې چې د الیکشن کیسه اخیستې ده بلدیاتي کې یا صوبایي کې؟ نه، عمران وایي دې نه مخکې ما نه په صوبایي کې او نه په بلدیاتي کیسه اخیستې ده. په فرسټ ټایم راوتی یم او په دې سوچ راوتی یم چې اوس زمونږ یوت په دې خبره باندې پوه شوی دی. زمونږ پاکستان کې ماته ښایي 63% چې کوم دی زمونږ یوت دی او هغه په دې خبره باندې پوه دی او هغه زوړ چې کوم ټریډیشنل او روایتي سیاست هغه ختم شوی دی چې په هر پارټۍ په هر کلي کې ځان له خپل ورکر ساتو، د هغې په تور د عوامو سره رابطې کولې. اوس د عوامو او د لیډرشپ ترمنځ چې کوم دی هغه رابطې چې کومې دي هغه د سوشل میډیا په تور باندې ډایرکټ شوي دي. نو ځکه زه په دې دغه راووتم چې انشاءالله زه به د خپل اواز چې کوم دی د سوشل میډیا په تور باندې هر کور ته رسوم. هغه پخوانی ډول نشته چې په هر کلي کې به ستا ورکر وي او که تاسو وګورئ نو د دې نه فایده چې کومه ده نو دغه لیډر او دغه ورکر اخیستې ده. عام عوامو ته چې کوم دی هېڅ هم نه دي میلاو شوی. زما کرایټیریا به انشاءالله دا وي چې په کوم ځای کې زه کار کوم او فرض کړه ما سره 10 لک روپۍ نو چې د هغې نه یوې غاړې ته 100 کروړو ته فایده رسي او بلې غاړې ته 20 کروړو ته فایده رسي، نو زما کرایټیریا به ورکر نه وي چې زما په دې کلي کې خاص ورکر دی او بېشکه 100 کروړو چې کوم دی سره تعلق دی، زه به هغه 100 کروړو ته چې کوم دی توجه ورکوم او زه به کار چې کوم دی هغه 100 کروړو ته ورکوم. او دا اوس هم تاسو ته وایم که څوک ما په دې خبره سپورټ کوي چې سبا به دې راځي او موږ ته به ذاتي توکار کوي او دا د حکومت پیسې دا د عوامو پیسې به چې کوم دی ما له په ذاتي توګه باندې لګوي، نو زما کرایټیریا دا نه ده. په دې باندې که ما څوک سپورټ کوي نو ما دې بالکل نه سپورټ کوي. زما ترجیح چې کوم دی عوام دی چې د لږو پیسو نه موږ ډېرو خلکو ته فایده ورسو. جی تاسو راته دا ووایئ چې تاسو کله دا اراده وکړه د الیکشن لړاولو، تاسو د نورو پارټونو آفر شوي دی، تاسو ولې هغه که پرس کې شوي تاسو ولې مسترد شو؟ هغه دا راته ووایئ. ډېره مننه وزیر کمالزی صاحب، ډېر ښه تپوس مو وکړو. که تاسو وګورئ نو موږ هره پارټي وایي چې زمونږ یو سیاسي نظریه ده، خو سیاسي نظریه نشته. ټول خلک چې کوم دی په خپلو مفادو پسې ګرځي او د هغه مفادو لپاره چې کوم دی هغې د یو بل سره اتحاد هم کوي، اتفاق هم کوي. چې کله یو بل سره په اتحاد کې نه نو د یو بل مخالفت کوي او تر ډېر دا حده پورې مخالفت کوي، که هغه مذهبي پارټۍ دي او که هغه سیاسي پارټۍ دي. خو چې کله د هغې خپل مفاد پوره کېږي نو بیا هغې راځي او د یو بل سره چې کوم دی اتحاد کوي زمونږ په سر باندې. نو په دې وجه باندې ما هغه سیاسي پارټۍ چې کوم دی ما ته 2-3 پارټو نه افر و چې موږ تاله ټکټ درکوو، خو ما هغه ټوکراو کړو چې که فرض که زه سبا ممبر شم او زه به دغه سیاسي پارټۍ کې یم او د هغې حکومت نه وي نو زما د حکومت زما د ممبرتوب خو څه فایده نه شوه که نه. زه یم چې دا 15 کاله زموږ جمشید حاجي صاحب او 15 کاله جمشید حاجي صاحب او 10 کاله زموږ سردار حسین بابک صاحب ضایع کړي دي. زه مزید د خپل حلقې ټایم ضایع کول نه غواړم او په دې وجه باندې په ازاد حیثیت باندې کوم چې کومه سیاسي پارټي زه به دغه هغې سره شمولیت کوم او د خپل حلقې له به کار کوم. نو په دې وجه ما سیاسي پارټي چې کوم ده ما ته که ایون پی ټي آی په ټکټ راکول، که ما ته عوام منسټر پارټي ټکټ راکوي، که ښه نه ښه پارټي راکوي زه د هغې ټکټ نه اخلم، ځکه چې ته ممبر شې د پارټۍ نو بیا ته د هغې نه بعد پارټي نه شي پرېښوستی، ته به ریزاین به ورکوې، د هغې نه بعد به چې کوم دی بله پارټي جوین کوې. زه دا نه غواړم چې موږ دا په 4 ټینوور کې دا 3 ټینوور زموږ فیل شو په دې حلقه کې، نو زه مزید دا ټینوور چې کوم دی ضایع کول نه غواړم. جی پړه لیکه خلک دی ووټ عوامو سره دی او زه خدمت ته عوامو کول غواړم. نو زما دا یقین دی چې انشاءالله تاسو صرف زما دا اواز د خلکو ته ورسوئ نو ماله به زما د مخکې سیاسي کیریر نشته، خو ماله به انشاءالله خلک په دې باندې ووټ راکوي او دا جمهوریت دی، د خلکو حکومت دی، د خلکو دپاره دی او خلکو جوړ کړی دی او زه ټیکهدار نه جوړېږم. په کار خو دا وه چې دغه سردار حسین بابک صاحب کورنۍ چې کوم دی 15 کاله چې کوم دی حکومت وکړو، په کار ده چې اوس اخلاقي طور داسې د مندل یا د امازي د عوامي منسټر پارټۍ ملګرو ته حواله کړی چې بس ته موږ د خودوخیل نه هم خدمت وکړو او زموږ د کور نه مو سیوا خدمت وکړو، نو دا سیس چې کوم دی دا موږ تاسو ته حواله کوو. خو په دې پسې بیا خلک ټیکهداران جوړ شي او د هغې دغه کرسۍ پسې ونښلي. زه که تاسو کامیاب کړم نو دا یو ټینوور تېرم دوباره بیا نه کوم، او که کامیاب هم نه کړم زما د سره دغه نشته، زما روزګار او کاروبار نه جوړم، زما خپل روزګار او کاروبار شته، زه به هغه کوم، ټیکهدار نه جوړېږم او جمهوریت وی دي ته چې نوې خلک راشي او خپل نوې سوچ چې کوم دی نو امپلیمنټ کړي.